دا ګوره دا بیا الو بالو دی ښه بس سمر مې اوس پرسېږي خوره مې کوم دوه کارتونه کو درې کارتونه ای ډېر قیمت هم دي کنه چو دو چارک بخوره عمق ببره بذاری باغ است کم میشه تا خوردن اوس با برکت منده ستړي مشه درنو لیدونکو محراب ګل مخلص د خپل ګران همکار عمران شینواری سره یوځه د کابل یو سر سبز ولسوالۍ تراغله ده د فرزی ولسوالۍ د نو سیمې تراغله ده تاسو پویږی دلته ډیره خسته سیمه ده ډیره ښکلې ده خایسته پدې کې چې سر سبز ده باغونه دي د بیلا بیلو میوجاتو نن چې مونږ غواړو تاسو ته دغه باغ در معرفي کړو او دلته نن راغلی یو دا د ګیلاس او همدارنګه د آلوبالو د دواړو میوو دغلته یو باغ دی مونږ هم ورته وغوښتل چې راشو او دلته د دې ځې احوال له تاسو سره شریک کړو درنو لیدونکو په ټوله کې خو ټول افغانستان ښکلی دی خو هره سیمه هر ولایت هر ولسوالۍ ځان ته ځانګړنې لري ځان ته دود انانات کلتور او ښایستونه لري نو نن راغلی و چې د دغه ځي اناناتو او همدارنګه د کلتور ورخوا د دې ځي په ښایستونو او په لاسته راوړنو یې وغږیږو نو راسره اوسیږئ راځئ دغه باغ تیار ځوانان لګیې او کټ کولې او دلته مونږ ته تیار بس پراته دي نو شینوار صاحب دا وګوره خایستونه وګوره درنو لیدونکو تاسو بیا په انځور کې ګورئ څومره چې ښایست تاسو ته ښکاري یو په څو چنده پکې بیا خوند ډېر دی کې یوه خبره زما په ذهن کې ده غواړم چې له تاسو سره شریکه کړم درنو لیدونکو په نړیوال بازار کې به تاسو لیدلي چې د افغانستان کله چې انګور رسیږي نو ټول که د بل ځای نه هم راځي د افغانستان په نوم باندې هلته خلک پلوري او همدارنګه که انار وګوري که مڼه وګوري اوس که آلوبالو وګوري آلوبالو باندې اوس د افغانستان نوم لیکل کېږي دا زموږ لپاره ډېر د افتخار ځای دی یو وخت به د آلوبالو زموږ په هیواد کې نو زموږ هیواد په درې شیانو ډېر مشهور و انګور انار او مڼه اوس آلوبالو هم رارسېدلی دی شفتالان هم رارسېدلي زردالان رانیر شو زردالان ډېر ښه دي نو ګیلاس یې هم د ستایلو دي شینواره صاحب یو دانه بهتېنه وسکو څنګه دی بیا هم ستړي مو شي هغه ځای ته راغلو کوم ځای کې چې دغه کارتنې ډکېږي او ډېر خوشحاله یم ځکه دا داسې ځای دی چې دلته خورا سکای حساب مه منه دغسې ځای دی که نه او دغه ځوان هم راغلی ده سره غږېږو سلام ستړی مو شي په خیر راغلی وعلیکم السلام تاسو ستړی مو شي په خیر راغلی ډېره مننه نوم مبارک دی نوم سید محمد د کوم ځای نه یې د فرزي فرزي خدیج اوسېدونکي څنګه راغلی باغ ته بس داسې راغلم چکر چکر راغلی خا خا کار خونه کې دی سره نه فعال سي کارم چکران ځخه کار کوي
هغه چا څنګه ویلو چې چکرم چکر ور سرګردانیم چکر کنه او زم کارم کو ور سره نه د سلی یم بس تا ورزش کیږي نه خو د سلی ګلاس همکاری سره کوم د سلی ډیر هغه نو سره خو د سلی ګاو سره کوم همکاری نو ټول پلاس کیږي هر څه پلاس کیږي مشکلات چې کو سره لاس وړم چې دیا کسب کار مخته لاړ شي ها ها نه د خوراک په وخت کې به کار راځي د دیو کنه کار پوخ بس هم د کار پوخ هم د خوراک پوخ خام خانه دومره خسته خسته آلو بالو ته مخته پراته دي شنی خوري نه دغه مالا مالا خبر الله تعالی باندې متونه باندې کی بر کول دی بیا کنه بالکل واخ دی تعالی را کړی شکر په باسو بالکل ډیر مننه درته یو چې د نور ملکونو آلو بالو دي هم خړلې د افغانستان هم ګوري هم خوري فرق څه کی فرق هو ولا فرق ډیر فرق دکې مثلا سیدا دیجنه سپلای کیږي ال تزي غزای کا غي سیدی چې لمن زجی د خاص خون نه کوي کوز دا تازه میوه دا رويش کې وی خور دی الایده یو ویتامین یو خپل غي انرژي لري دا ډیر تازه میوه دا اته د ورځې سودري خوري دا ویتامین بس سمر مو وس پر سیګ خور مې کوم څه کردنه کو درې کردنه ای ډیر قیمت هم دی کنه بس یاله پیسې نه ورکو دا پیسې نه ورکو غنه تیار باغ د کنه بیا بار بیا سیاخل بیا سړی کی دا شنوار او ځانو په اصطلاح چاته یا یم زم راځم دا کړه راوړم بس یې الو بالو خلاص شو زم دنه بیرته زم بالکل خبره ده بلکې بیا راسي دلته خو ته یې دلته ګوري د نور سیمونه ځوانان څومره راځي د دې باغ لیدو ته همدارنګه د خوراک لپاره بس د جمعې پر ورځ خو بیروبار ډېری کسان ډېر زی راځي او بس بعضې بعد له جمعې سدسي دا خلک خپل کار پسې راځي خپل مصروفیت لري داسې خاص هغه نه وي او ښه ښه نو د جمعې پر ورځ ډېر راځي خلک جمعه ډېر بیروبار چکر ته خلک ډېر راځي دیګونه کوي فامیل سره راځي دلته خوست آلوبالو موسم دی آلوبالو ښه رسېدلې دي له دې وروسته په دغه ځایونو کې څه شی وي مڼه وي زردالان وي شفتالان وي شي بعد له دې وروسته چې دی شفتالان وي او شفتالانو موسم وي دا ختم شي بیا شفتالانو موسم شروع کیږي او ډېر خواږه دي ستا خبر ته انتظار ونه کوم مې خوړلی دانه نوش جان دي پوهېږي بس نو هغه ستا خبر را یاده شو چې دومره ښایسته او خوندور آلوبالو دې مخته پراته وي نو ګیلاس یې مخته پراته وي چې تی نه خوري دا بیا کبر ده دا خو کبر دی نو بس خدای تعالی درکړي دي ډېره مننه کور دې ودان په وروستیو کې څه پیغام لري زموږ هیوادوال ما دا هیوادوال ته دا پیغام ده چې محنت وباسي کوشش وکړي خپله کار فعالیت مخته بوزي او بس خپل تعلیم توجه کی خپل وطن دا بردی وطن شنه جوړیږي خپل وطن ګول وطن دا وای شي چې کوم خوشحالي چې کوم هغه سي په دې وطن کې دا کنه نور کې نسته نشته بالکل ډیره مننه مننه خیر سي وطن سلامات سي درنو لیدونکو را سره وسګي زموږ برنامه لا هم انچیریان لري تاسو یو سو شاتونو ګورئ موږ به یو سو دانی الو بالو اوه ستړي مشه درنو لیدونکو ډیر زیات خوشاله يم چې د هیواد یو سرسبز ولسوالۍ کې بیا په یو یخ ځکه ناست یم د ګلاس او ډقه په نوم مخته پراته دي یو یو دانه تنه خرو هم د وطن د جنتی هوا څخه خوند ماخلو له حاصلات هم د دې سیمې یو مشر یا ملک سره ناست یم او دا هغه څوک د چلته راغلو زمونږ ډیر عزت او زمونږ ډیر قدر وکړو قریه په قریه وګرځولو ورسره ناس یو سلام ستړی مشه په خیر راغلی وعلیکم السلام سلام به خدای ته سلام به کارمندای ته سلام به کسی که ما را بیننداست ماندنه باشه به خیر آمده ډیر مننه تشکر خدای دې سلامت لره کور ودان اول خو ډیر مننه او بخنم غوړو چې سره په عذاب خدای دې سلامت لره خواهش میکنم زحمت ما نیست ما خوش دیم شما آمدید ما آمدنتون خیلی استقبال میکنیم تشکر میکنیم ډیر مننه درنو لیدونکو یو خبره کول غواړم هغه دا چی من اکثره وخت د هیواد هغه سیمو ته ځو چې هغه من نه ویلې دي او من هڅه کوم چې حالت تاسو ته خبرونه برابرې کړو خو من چې د کونړ غرونو ته مورغلیو یا د کابل فرضی ولسوالۍ ته راغلیو یا شینوار د تلیو یا خیول ولسوالۍ ته یا د رینور هغه غریزی علاقې ته تلیو نو هغه مل مل مپالنه چې موږ حالت لیدلی دا هغه دلته موږ ګورو
کدل دم لیدلی دا حال دیم ګورو. هدف می د خبرو نه دا دی چې ټول یو افغانستان او ټول ملمه پاله خلک دی، ولسونه ډیر مینه نه خلک دی. دغه ملک صاحب زه نه پیژنم چې د کم ځای دی او د کم ځای نه و، خو چې دلته راغلو یو بل سره مو لیدل کتل مو سره وشول، ډیر داسې زموږ استقبال یې وکړو، ډیر زموږ احترام یې وکړو، قدر یې وکړو، اکرام یې وکړو، کور یې ودان خوشحاله اوسې. نو دا راته وایه چې دلته دغه د ګیلاسو باغونه ته خپله لري؟ بله، از خود ماست. ی ګیلاس درخت های زمین هاست، مال خداست، خود بنام از ما هست. خا دغه باغ ستا دی؟ بیا خو ډاډه خورو نو کنه؟ بله بله، د خدمت ما هست. ما خو مخکې فکر کوو سړی مالی که دا نیمای به وخورو نیمای به ورته پرېږدم. یو پلیټ بلم را وغواړم فقط بیغم نوشجان کنه. خو؟ خو خو بسیار زیاد تشکر. در توی چی دغه ګیلاس چې کله کرل کیږي، دا بوټی نیل کیږي، دغه بوټی چې سمر ته رسیږي څومره وخت پکې دی؟ بوټی دې که ما میشانیم تقریبا د سال سیمی نشانی میگره. سال سیم و سال چهارم از اصل میگره. خب بسیار خوب میوه است. میوه ازی فعلا مال پر میشه به هندوستان. خب هندوستان ته لیگل کیږي. په نړیوال بازار کې دغه افغانستان د میوجاتو پر بازار کرا سره وغږیږي، په نړیوال بازار کې دا نوم لري، لکه سره قیمته چې انار لري، انګور لري، مڼه لري، دا هم لري کنه؟ بله، یو خو ګیلاس است، بازار خوبیش است، هر جایی رو میخورن میخرن، بازاری کلی که دوست داره، بسیار یک میوه شفاف و مزه دار است. او تا په دغه باغ کې څو ونې نیال کړي دي؟ 100 دانه است، یک سل دانه کې 100 دانه. او څو کارتنه حاصلات بور کوي د یو کال؟ کارتن خو ما دو قسم سه قسم کارتن جور میکنیم. نه دقیقا، یو چارکی کارتن چی بود؟ چارکی یک هزار کارتن میشه. هزار کارتن. خواه خواه. او دو کال پا دوام کی سمره مصرف پا دیو بانی بیرتا کهوی تاسی سر دوایانی بلسا؟ با بار کمی دو وقت گودی دوا میخورا. دوا بعد از کود میخورا. کود میخورا، او میخورا، یک نوک نوک بیل میزنیم. بعد از باز دو وقتی که رنگ میزنه با یک قسم دوای پشه است، از اون استعمال میکنیم که پشه را چی نکنه، زخمی نکنه. این باز پخته میشینیم، وقتی که پخته شد میچینیمش در بازار عرضه میکنیم. خا خا خا، ډیر خا. در توی چی در ملمانون خوب دیر تنگ نست، یل در ملمان دیر رازی کنه. یو خو سرسبز علاقه ده، بل خسته ده، غریز علاقه ده و یخ علاقه ده، در با حتما خلق دیر رازی ده چی خوب سر بازم نستی؟ ما فضل خدا بسیار خوش از یکت میمان، هر قدر که میمان بیا ما خوشوقت میشیم و خفه نمیشیم. چون میمان دوست خداست، بدر یاد آدم که میاد یک جای دلش میخوانه که پایش میره به بیشک. بلکل. خب زمان شنواری سیب نده خدای ساعته آقا دو چاره که آل ریدی خواله لیم دیدی زینا؟ بیم دو چاره دو چاره که بخوره اما که ببره بداری باغ است کم بشنه تا خوردن است با برکت من دادن. درانو لیدون که زه دا افغانان و اخلاص ته ایرانی ما سمرا اخلاص چای الله تعالی افغانان تو ورکړی دی، فکر نو کوم کده نړۍ پر مخ یو چاتم دومره ورکړی، ځکه د موږ نه پیژنو، خو د موږ ته وای چې څومره مو خوړل دومره ځان سره مې اوسې، زموږ د کور غم عمر سره دی. شینواری سی وارد وای دا څه وی لکه خوشاله شوی که تر از پروردگار که از چوب خشک که تو میوه با ما بیته یک باید ما سر خوردن و سر بردن است که سر یک مسلمان باید پیشانی ما باز باشه، چون که یه نعمت پروردگار است، اگه یخ بزنه اگه خوش و چی از ما میاد بلکل این پروردگار یه نعمت با ما ارزانی کرده، باید ما خوش باشیم که مردم باید استفاده کنن، بخوره ببره کسی که نداره خود بمی خوردن است. ډیر زیاته مننه، الله تعالی دې دغه ستا فکر ټولو ته وغځي. نو په وروستیو کې څه پیغام لري زموږ هیوادوالو ته؟ هغو هیوادوالو ته چې بهر میشتې دي، پیغام مینیم است که خداوند مردم افغانستان اتفاق دهات نصیب کنه، کلی در یک چتر بیرق اسلامی زندگی آرام کنند و پشت از این باد مردم خسته است، پشت گپای کم زیاف و پشت پارد پره و پشت گپا نگرد که در 40 سال ما شما همه رسیدیم که غیر تباهی برباتی که کم فایده نکرد. این داری شکر آرامی است، امن است، امنیت است، تا از جلال آباد میگیجه مزید میرم جلال آباد یا خاندار یا دیت کم گپ میگه ممانعت نیست، آرامی است، امنیت است، این میری باید شکرانیش ادا کنیم. ما شما بلکل دیر زیاد من نکرو دان درنولی دونی که منگ سرپات شیخ پران الله هم جیریان لری.
چې دا خام زم چې دا کیمره بند کو دي ته ولګي کو چې وی خورو ډیر خوندور دي زکه دا خبره کومه نو درنو لیدون کوم دا ګور دا به آلو بالو دي خام دا ګور په لاس می لک یو دانه ماته شو ته په فکر کې چې وینه ده خدا وینه نه ده دا د هواد حاصلات دي او ډیر کولی دي رب دی وکړي چې په ټول افغانستان کې دغه حاصلات نور هم پیدا شي او زراعت زمونږ مختلف شي ځکه یو هیواد کا د اقتصاد له پلوه بسیاکیږي په ځان باندې هغه یوازینی شی زراعت دی چې په ځان یې بسیا کولی شي امیر هنداری گل گل لیدون کو او په ځانګړي توګه د وطن د خایستونو د ننداري درنو مینوالو زخت زیاته مننه چې نن نه دا خبرونه چې ستاسو د خوخی لپاره من د کابل فرضی ولسوالۍ کې برابر کړی و د آلوبالو یا هم د ګلاسو آلوبالو همدارنګه د ګلاسو په یو باغ کې برابر کړی و او د دغه ځی خایستونو او د خپل د وطن حاصلات مترتاسی ورسول په دې هیله چې د خبرونه ستاسو د پاملرنې وړ ګرځېدلې وي زه مهراب ګل مخلص عمران شینوار او زلمی زایل لتا چې اجازه اخلو هر چیرې چې از د ژوند په ټولو چارو برلاسي اوسئ د الله پامه.